السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا پیغام ٹی وی گرانو قدر منو کتن کو زو ساسو قربا وحید خان په مرسته پروگرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایم. قدر منو مرسته پروگرام د داسې خلکو لپاره شروع شوی دی چې کم د انتهایی سخت حالاتو سره مخامخ وي، ډیر په مشکل سره چې د ژوند کې ډیر په مشکل سره د هغوی د ژوند او روزمره ضروریات چې کوم وي هغه سرته رسي. قدر منو نن په یو داسې کلی کې موجود یو چې دلته هم یو خاندان داسې موجود دی چې هغه ډېر زیات د مشکلاتو سره مخ دی. دې کلي ته خو پخوا به سمدستي کلی ویل کېدو، اوس ورته سید آباد ویل کېږي. په سید آباد کې یو داسې سربراه دی چې هغه د تیرو دیرشو کالو نه په خپله بیمار دی، خو په خپله بیمارۍ کې بیا هم کله کله دیاړۍ ته ځي، 200-300 روپۍ ګټي او خپلو ماشومانو دپاره رزق چې دنو تلاش کوي. خو په 200-300 روپو کې په نن دور کې د ده گزاره ډېره زیاته ګرانه شوې ده. راځي ساسو ملاقات کوو د دې خاندان سره چې څومره زیاتو مشکلاتو سره دوی مخ دي. د دیرشو کالو نه د دې خاندان سربراه بیمار دی، دی خپل علاج ولې نه کوي او که علاج کولی نشي پیسې ورسره نشته. څومره زیاتو مشکلاتو باوجود چې دنو دوی چاته لاس نه نیسي او خپل محنت کوي، کپاپته کې یو ورځ وي او که دوه ورځې دیاړي ولګي که درې ولګي، خو د خپلو بچو دپاره حلال رزق پیدا کوي او چاته سوال نه کوي. راځي چې ستاسو لیده کاته ورسره وکړو. جی قدرمنو کتونکو، دوی سره دادی خوا کې ناست یو. دوی هم د ډېرو زیاتو مشکلاتو سره چې دن مخ دي. لږ شان په لار راتللو نو ملګرو وی چې دا دماغي توازن یې لږ ګډوډ شوی دی. چې ورسره میلاو شو داسې خو موږ ته ونه لګېده، خو بیا هم انسان دی کله کله هغه میل میلاپ کې ټیک وي، خو نور داسې سوچونه یا کار روزګار نه چې دن هغه وتی وي. خبرې به کوو د دوی سره چې څومره زیاتو مشکلاتو سره مخ دي په دې نن سبا وخت کې، په دې ورځو کې چې دی، نو د دوی د ژوند ګزاره څنګه روانه ده. تاسو راته خپل نوم وایي، ستاسو نوم دی؟ ما نوم جی عبدالوکیل. عبدالوکیل صاحب، په دې لار چې راتلو نو ملګرو وی چې لږ شانې دماغي توازن یې ګډوډ شوی دی. ما خو ته خو خر ټیک ښکاري، څه مسله درته؟ یاره جی بس مسله پکې شته، لږه شته بس. لکه څنګه مسله؟ بس سر باندې کله بوج راځي او کله پې درد راځي او کله بس ذهني کې لږ معمولي غونې دغه شته. مخ کې ټیک وي؟ یاره دا تقریبا 1.5 کاله کېږي چې داسې دي جی. 1.5 کاله؟ نه، شل 1.5 کاله کېږي. نو تا د دې لپاره علاجونه نه دي کړي؟ نه یاره جی، دروغ درته نه یم، علاج مې نه دی کړی. نه، ګولۍ مولۍ مې خوړلې دي خو نور مې علاج نه دی کړی. نه، ډاکټر ته مې ځان نه دی ښودلی. ضرور وي چې د دماغو سره مسله وي نو په سر درد هم راځي، بوج هم راځي، خو تاسو بیا ورسره څه ریاکشن راوځي؟ چاته ګډې وډې وي وهل کې که کور نه بهر نه وځي بس ایسته خپه خپه یې؟ یاره جی دا خبره ده، بس نه وهل مخل نه کوم، نه څوک وهم او نه څوک ولم، خو بس هسې ذهن باندې مې بوجي، بس خپه خپه یا ذهن مې ګډوډي. بس دا جنگ جګړې چا سره نه کوم، بس ذهن ګډوډ وي، څه سوچونه کوي؟ بس سوچ خدای چې یاره بس سړی کم کم وایي نو کنه، یو سوچ نه دی، درې غټ غټ راته ووایه. بس سړی پسې بچی کنه، مطلب دا د هغو د کپڑو غمی، د هغو د ښه او بد غمی د سړی څه کنه. نو بس دغه سوچونه یې نور خو قدرمنو عبدالوکیل صاحب دا سوچونه کوي چې بچی ورپسې دي، ماشومان دي، د هغو د کپڑو، د هغو د پیزار، د هغو د خوراک. بس دا چې غریبي وي او کورما سړی ته ور په غاړه شي، بیا علاقه داسې ده چې دلته بیروزګاري ډېره ده، ډېر په مشکل سره 200-300 روپۍ پیدا کېږي. نو په هغې کې 200-300 روپو کې خوراک پیدا کول، کپڑه پیزار پیدا کول، علاج کول، دا د روغ انسان د وس کار نه دی. که روغ انسان ته داسې حالات راشي، هغه هم د ده په شانې به دماغي توازن لږ شان چې دنو ګډوډ کېږي. عبدالوکیل صاحب، چې روغ وي نو څه کار به دې کوو؟ یاره جی زه تا ته څه ووایم، دغه مزدوری نه کوو. نو مزدوري کم ځای کې کوي؟ بس کله د انات ګیری لزو، کله خار لزو، دا دیاړي میاړي کوو. څه قسمه دیاړي کې؟
یاره جی په دې گاړو کې هم کار کوم، دا د شګو گاړې ماړې دي او نور هم چې څه دیاړي میړې میلاویږي کوي. دا روزانه میلاویږي؟ نه روزانه نه میلاویږي. داسې هفته کې ورځ وي یا دوه ورځې؟ یاره په درېیمه ورځ هم میلاو شي، کله په څلورم هم میلاو شي. کله کومه ورځ دیاړي میلاو شي څو روپۍ ګټي؟ یاره کله درې سوه مو ګټو، کله څلور سوه مو ګټو. کله پکې څو ماشومان دي؟ ماشومان مې درې، دوه مې نونه دي یو مې زوی دی. هغوی سکولونو ته ځي مدرسو ته؟ یاره مشره لور مې دغه مدرسه وایي، قرآن هم ختم کړی دی، حفظ هم کړی دی، او دا بله وړه لور مې نه دام سبق وایي. سکول ته نه ځي؟ سکول ته نه ځي. دا وړوکی زوی مې دی، ما یاره دا به سکول ته کښېنه، خو چې لږ ښه شي که نه، دا هم داسې صحت نه کمزوری غونته دی، برابر نه دی. ولې کمزوری دی؟ بیمار دی؟ بس دا چې پیدا وش نه داسې، اوس خو لږ ښه شو، مخکې ډېر خراب و چې پیدا شوی دی. دا زما د کور والا کې مسله وه، بیماری وه که نه، واړه به مې کېدل او بس خرابېدل به. نو څلور پنځه ماشومان مې وپات شوي هم دي که نه غټ. داسې مونږ راتلو، د ملګرو راته وایي چې دوی د دې کلي نه دي، دوی د بل ځای نه په کډه راغلي، پردي کور کې دي. همدغه شان ده؟ همدغسې ده جی، بالکل پردی کور دی، خپل مې نه دی. نو تاسو کډه بل ځای نه ولې راوړه دلته؟ یاره جی، بس نصیب مې دلته شوی و، بس هلته مې گزاره نه کېده. بس غریب سړی چې کوم ځای کې گزاره نه کېږي، هلته به څه وکړي که نه. او اکثر دا وي قدرمنو، غریب انسان وي، په یو کلي کې گزاره نه کېږي، نو په دې خاطر لاړ شي چېرته لږ شانې ښاري ته، چې ځه کېدای شي په دې ښاریه کې مې لږ گزاره وشي، نو دلته گزاره کېږي. دلته بس یاره جی، وخت تېرېږي نو، وخت تېرېږي ډېر په مشکله. بس خدای شته، دا کلي خلک دی پېښ امداد راسه کوي چې چا څه د وسه کېږي لږ ډېر که نه. او خپل خو همدغه حال دی. بس د خپل تکلیف دپاره چېرته ډاکټر ته تللی؟ یاره جی نه یم تللی، دروغ درته نه وایم. نو خلک بیمار شي علاج کوي، ولې علاج نه کوي؟ یاره جی انشاءالله ځان به ښیو ډاکټر ته. بس د پیسو نه خبره پاتې ده نو. دېرش کاله ته بیمار یې او علاج نه؟ خدای شته چې دېرش کاله دا بیماری ما تېره کړه. بس خو لکه هر څه په پیسو کېږي که نه، پیسې چې د سی خو وبه کوي چې د سنۍ څه به وکړي. هغه هم علاقه داسې ده چې روزانه کار نشته، کور د سړی مسافرې ته تللی نه شي. ماشومان دي؟ ماشومان دي بالکل. دویم کس راسه شته نه که نه، چې سړی لاړ شي چېرته مطلب دار مسافرۍ ته وځي، نو زه څه خو وکړي که نه. میاشت تېره کړي، دوه تېره کړي، نو زما خدای شته دغه یو وړوکی زوی دی او بس یو ځیما، نور داسې څوک راسه نشته. څه بچو دپاره څه ارادې لرې بیا خاص د زوی دپاره؟ یاره زوی دپاره خو والله چې هر یوه اراده هم شته دی، نو مونږ چې خدای غټ کړي او مطلب دار سکول هم پی وی او مدرسه هم وی او مطلب دار که نه، چې څه الله دې ته مقرر کړي. نو سکول باندې خو هم لږ ډېرې پیسې لګي، او بار بار ستا خبره کې دا راځي چې پیسو د وجې خو زه خپل علاج هم نه کوم، نو د سکول لپاره بس پیسې به ورله چېرته پیدا؟ بس الله به چېرته مهربانه شي، نو څه به کوو، زمون خو په وس کې نه ده. قدرمنو عبدالوکیل صاحب، زوی باندې سبق ویل غواړي، هم په دې دغه باندې چې کېدای شي زوی سبق ووایي، څه نوکري وکړي، څه ځای کې چې د نور روزګار وکړي، او لږ د دوی د حالات بدل شي، خو څه وکړي، د دېرش کالو نه خوار بیمار دی، خپل علاج نه شي کولی، د ډاکټر ته تللی نه شي، دوای نه استعمال کړي، دوای نه راوړي، نو هغه به د بچي د تعلیم دپاره چېرته پیسې پیدا وکړي. چېرته په هفته کې ورځ دوه دیاړي ولګي، هغه هم دوه سوه درې سوه روپۍ، مطلب په هفته کې چېرته پنځه شپږ سوه روپۍ پیدا کړي. په هغې باندې کیلو ټماټر چې دی نو یو نیم سل دوه سوه روپیو ته رسېدلي دي. پیازو ته ګورې، غوړو ته ګورې، وړو ته ګورې، چینی دي، کور ډېر زیات ضروریات وي. کله کله به کې اچانک څوک بیمار شي، هغې دپاره بیا خاص هغې عبدالوکیل صاحب، داسې کله وشي څوک ماشوم بیمار شي ډاکټر ته وړل وي، نو بیا څه کوي؟ یاره خدای شته جی، چې بس دا یوه بل نه قرض اخلو. نو قرضونه در باندې وړېدلي دي؟ قرضونه را باندې وړېدلي دي. او نېټې دې اوسه کړي چې دې وخت کې به درکم؟ دومره به درکم، دې وخت کې به درکم. خدای شته دا مخکې وخت کې مې دا یوه لور بیمار او دا خواته کورم د دې ځکې ده، او د دې نه قرض کړی و که نه، او بیا ما څه لږ ډېر کار وکړ، ور مې کړلی. نو خدای دې بیماری په هیچ هم نه راولي که نه، چې بیمار شي ډاکټر خو یې غواړي. ډاکټر خو تا ته نه وایي چې ستا څه شته که نه، خو ماله خو به یې راکوي. بچی در نه داسې کله ماشومان وي که نه، چې هغې بهر ګرځي ملګرو سره نه، او نوي کپړې پیزار وي یا داسې ښه خوراک ویني، دا در نه غواړي چې بابا مونږ له دا راوړه دا راوړه؟
یره خدای شته چې راته ویم کنه خو زه ورته ښه ښه کوم زه ورته خراب وړم ښه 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 بس په دې باندې مشغولوم نور که لس روپۍ پنځه روپۍ دا غواړي دا خو له ورکوم خو لکه داسې ښه شی چې غواړي زما وس کې نه وي که نه نو زه ورته دا وایم چې بالکل راوړم الله بس وخت پې تېروم خوشحالوم که نه هسې دغه کوم او زړه نه ماتي زړه نه ماتوم او بس دا داسې شوی ده چې کور کې د خوراک ضرورت وي ټماټرو پیازو وړو غوړو چینی وغیره داسې نور شیانو او پیسې در سره نه وي نو بیا څه کوي بس بیا هم دوکاندار نه جي قرض کوو نو او بس هغه له څه ورکو څه پاتې شي او خدای شته اوس هم راباندې پاتې دي د پاټک کې یو دوکاندار دی اوس هم راباندې قرض راپورې دی خو بس چې کار وکړو له ورې کړو چې وی نه کړو بس ناست یو دا زمونږ د دې علاقې ډېر یو ښکلی هغه دی او زه داسې خلکو ته مونږ دا دم ورکوو چې هغه خپل وسې نه کېږي هر څوک که دوکانداري کوي یا دغه قسمه څه کار کوي نو دا وسې نه کوي چې په مفت کې ورکړي خو بیا هم د دې خلکو سره قرض کوي زه دوی کال پس ورکړی که میاشت پس که یا دوه میاشتې پس خو قرض ورکړي او هغه د دوی ضرورت سره کوي نو دا ډېر ښه یو دا کلي خلک دی چې کله کله ماښام د وړو د روټۍ هم راوړي روټۍ پخ کړي که نه ماښام یې راوړي د وړو له ورکړي د الله په رضا یاره دا روټۍ والی او دا تلکاري مطلب دا چا څه وس کېږي که نه ورکوي دکاندار هم داسې نه کوي چې مطلب دا دی تاله روزانه داسې قرض نه کوي زړې پیسې دې ورکړې بیا نور شی درکوي چې ور دې نه کړې نور در نه درکوي او څومره قرضونه به ورباندې اوښتي یاره قرضونه به راباندې جي تقریبا چې اوس پچیس تیس هزار روپۍ پورې خو به راباندې اوسمي او دا کور په کرایه دی کور خدای شته چې د چا دی کرۍ رانه نالي دروغ نه وایم بس پکې ناست یم او هغه وویل چې کله زما ضرورت شه زه راتلم بیا به ته ځې بیا به کوم خو بس بیا به چېرته څه الله مالک دی نو څه به کوو پردی کټ د نیمې شپې پردی کټ د نیمې شپې دا هغه ځان له جوړ کړی دی مطلب دا دی ډېره خرچه پرې کړې که نه خو مونږ دې د وجې نه راوستو هغه هغه وویل چې نه ستا کرۍ د وسه کېږي او نه دې داسې څوک شته که نه چې تا له کرۍ ورکړي مطلب دا دی ستا وس نه کېږي زه ته پکې یو څو وخته تېر کړه چې کله زه راتلم تا ته به زه وایم چې یاره ځان له غم وکړه او زه راځمه د روژې تیاری دې څنګه روان دي د روژې ته بس یاره جي الله په اسرې ناست یو نو روژه کې څه دې راوړي خاص یاره والله کې څه مې هم راوړي صاحبه دروغ درته نه وایم تاسو روژه ماتې به څه کوئ بس الله اسرې ته ناست یو جي نو څه وایو اوبه مالګه یا کجوري چېرته پیدا شي نو بس الله نه بیا غواړو ګاونډیانې ښه دي هغه ورته چې دنو کله کله سور کې ماشومانو ته هغه چې دنو هغه استعمال کی مشکلاتو به تاسو اندازه لګولی وي مونږ صرف اندازې لګولی شو چې دې ته څومره مشکلات دي باقي د دوی ژوند دی دوی ته پته دی چې څومره په سخت دی چې دنو تېرې او څومره د ارمانونو ډک ژوند دی کله به داسې هم کېږي چې دوی به چې دنو انتهایي مجبوره شي یو بل ته به ودرېږي قرض راکړه خو هغه به ځان له غریبي هغه به ځان له نه شي ورکولی دا داسې قسمه خلک چې کوم وي دوی خپل محنت کوي خو بس نه کېږي دلته یو وي دلته کور ساتل وي دلته ماشومانو غم کول وي اوس د پخپل باندې بیمار دی دیرش کال وشو چې معمولی شانی مسله ده که ډاکټر ته لاړو زما په خیال ورته به ووایي چې دماغو مسله هم دی نه ده چېرته معده یا څه بل څه مسله وي خو دی وایي چې زما دماغو مسله ده غوسه ډېر راځي خفګان ډېر راځي په سر مې بوج وي د هغې له وجې چې ده نو کار روزګار هم نشي کولی او زه دې معمولی بیمارۍ د علاج دپاره هم د ده سره وس نه کېږي چې خپل چې ده نو دا علاج وکړي د بیماری علاج یې وس نه کېږي د بچو د کپړو پیزار وس به چې دنو د کوم طرفه وشي چې هغوی له به د اختر یا د روژې دپاره چې دنو هغه قسمه خوراکونه یا کپړه پیزار چې دنو پیدا کړي کوشش کوو د دوی د یو ماشوم سره هم چې خبرې اترې وکړو قدرمنو د دې ورکوټې ښاپیرۍ سره دا د خوا کې زموږ ناسته ده دا د عبدالوکیل صاحب کشره لور ده او کوشش کوو د دوی سره څه خبرې وکړو
ماشومان اکثر داسې وی چې کله داسې د درد خبرې نو ډېر زیات هغه کیږي، بس خبرې د خولې نه راوځي. نو کوشش کوو چې څه خبرې دوی د خولې نه راوباسو. بچې څه نامه دسته؟ حلیمه. حلیمه بچې دلته اوس نورو ماشومانو راته وي داسې چې راتلو نو چې دوی ډېر زیات غریبان دي، وایي چې کله ورله موږ روټۍ ویسو، کله کپڑے پیزار ورکوو، همداسې ده. او سبق وایي سکول ته مدرسې ته؟ سکول ته نور جنہ کیسے خو منگا وسه کی پلان می غریب دے قرن وسن دکی سکول ته نزی او مدرسې ته زی خور نه می سبق خو مدرسې کی یا سکول کی پیسې لگی دے سر ته پتہ نه سکول لپاره کپڑے پیزار مغستل وی هغه بابا نشی غستل نه او تاسو کله کپڑے پکار وی پیزار نور ماشومان ته کړي غنو بابا ته بیا وی چې مونږ له دغه شانې کپڑے او دغه شان پیزار او تا خو هغه سر په نه شو وسې نو سر ته وی چې بابا خلم هغه ته لونه نه خوشاله وی بابا لاله نو بیا چې و ته بیا وی نو بیا مو چې بابا لمه دا اوس چې کمی کپڑے پیزار دی دا در له بابا خستی کچا در له درکړي چې هوندا زما د پیزار ته نه غونډې نه کوي ما ماګان نه اخلي دا پر دې دي اختر د پاره د بابا سره کپړو پیزار هغه کوي کنه کوي نه ماماګان میرا لاخل ته سو ماشومان په سينورو بس کړي کی او هغه خر خر شي نه غونډي ز ما د قید بس موږ په الله ته شکر وبا کله کوم خوراکونو ته زړه کی کوم کوم خوراک ته خوخ دي هر رنگ وی خوخ دي خو بلار می وس نه کی زراله سو خوراکونه زیات خو غریب انسان وي بس هغه چې څه ملاویږي په هغې شکر وباسي هر څه خوښ وي او خو مالدار خلک وي چې که یو خوراک ورله راشي مخې له نو هغه لرې کړي وایي دا نه خورم بل لاوړه هغه بل لاوړې وایي دا مې هم نه دی خوښ بل لاوړه دوی بس چې څه ملاویږي په هغې شکر وباسي که یو ګاونډي راوړي که بل ګاونډي راوړي بس هر څه چې دن خوښ دي. حلیمه کله داسې شوي چې څه خوراک ته زړه کیږي او کور کې نه وي؟ بیا بابا ته وی چې بابا زموږ زړه کیږي دارا ل راوړ دارا وړن راوړي کنه بیا وای چې زرا به وړم را به وړم بس رونه را خوشاله را راوړي نه راوړي نه نو تا ته د سې پته لګي چې بابا سره پیسې نشته کنه وای چې ماړه اسې را نه ځان خلاصي مونږ ته پته لګي چې روپې وسنه شته بابا کله مزدوري لزین دعا وته کوي تاسو چې خدای نن ول مزدوري ورکړي والي ته نه کا ګویاله مزدوري ول ورکړي او چې کله مزدوري وکي او پیسې لګې ډېرې وګټي راشي نو بیا خوشحاله وي تاسو څه درتله به کې راوړي بیا هر څه راوړي څه څه راوړي بیا هر څه راوړي ښه مطلب دا چې کله بابا مزدوري وکي نو دوی هم خوشحاله وي چې څه ته زړه کیږي وادي د بچو سکړي چې دا به راوړم دا به راوړم هغې کې ولا لږ ډېر چې د خپلې وادي پوره کړي راوړي ولا کوشش مو کوو چې ډېرې خبرې د دې خاندان سره وکړو د دوی ځان له ډېر دا د غم او د درد ډکه یو قصه ده دا ماشوم ورکوټې سکول ته نه ځي په دې غرض باندې چې کپړو پیزار وسنې کې سکول کې کپړې لګي پیزار لګي کتابونه اخیستل وي کاپیانې اخیستل وي ماشومانو ته بیا کړېږم هغو به نوې نوې کپړې پیزار وي زما وسنې کېږي په دا غرض چې دی نو دا سکول ته نه ځي بابا یې سهار وځي کله دیاړې ولګي کله ونه ولګي په هفته کې چېرته پنځه شپږ سوه روپۍ پیدا کړي په هغې له ټماټر پیاز واخلي وړو سره وعده کړي چې زه به له دا راوړم دا به راوړم هغه وعدې هم نه شي رسولی سر ته دیرش کالې وشو چې په خپلې چې دی نو معمولي شانې بیمار دی خو بس هغه علاج نه شي کولی بس نشته څوک کې د خوراکي شیانو دپاره پیسې پیدا کړي که نه دوایانو دپاره دوایانې ځان له نن سبا تاسو ته پته څومره ګرانې دي یو ورکوټې ماشوم بل وختي موږ ولیدو خو کیمرې نه شرمېږي کیمرامین صاحب ډېر کوشش وکړو چې پکې راولي خو هغه پټېږي هغه هم لږ معمولي شانې معذوره دي بیمار دی لږ خو وجه دا ده چې بابا د خپل علاج دپاره وس نه کیږي د ماشومانو تعلیم دپاره وس نه کیږي نو دغه دپاره به کم طرفه چې راوړي د هغه دپاره هم وس نه کیږي دا سیمه داسې ده چې دلته اچانک کله وریځې راشي کله باران راشي نو په دې خبرو خبرو دوران کې الله تعالی را باندې چې رحمت هم راوستو دا دې باران هم راولېږي الله دې وکړي چې دوی دا څنګه رحمت په موږ راغلو دغه رنګ الله تعالی د دوی د ورځم بدلې کې هم په دې غرض باندې موږ د نننې مرسته اپیسوډ چې دنو ریکارډ کوو دلته دوی سره چې تاسو ته وښایو څومره زیاتو مشکلاتو سره چې دوی مخ دي د دې دومره زیات ضرورت به نه وي د علاج دپاره د خرچ خوراک دپاره معمولی معمولی خو وس نه کیږي څه وکړي که دغه وس تاسو کیږي او تاسو ورسره تعاون کول غواړئ
نو تاسو ته ویلکم دی. هم زمونږ د دې پروګرام مقصد دا دی چې داسې خاندانونه داسې فیملیز هغه تاسو ته وښایو، ستاسو ورته توجه راوګرځو چې زمونږ د توجه نه لږ لرې وي. زمونږ په چم گاون کې داسې ډېر شي خلق وي هم دغه رنګ غریبان، خو زمونږ ورته توجه نه وي، خپلو مصروفیاتو کې ګیر یو. نو کله کله بل څوک قصه وکړي نو موږ ته خپل ګاونډي هم رایاد شي که تاسو هم دغه شان غریبان در یاد شوي وي او کول غواړئ چې د هغوی سره مرسته وکړي یا ورسره تعاون وکړي، نو زه په سکرین باندې زمونږ نمبرې تاسو ته ښکاري، په دې باندې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ. ستاسو کم تعاون وي هغه به دې خاندان ته چې د نو موږ رارسو، یا که تاسو په خپل لاس دوی ته سره وړل غواړئ هم چې د نو تاسو زموږ سره رابطه کوئ، موږ به تاسو ته دوی چې د نو لاری ګودر خایو تاسو په خپل لاس هم د دوی سره تعاون کولی شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو پیغام چینل د پښتو چې کوم مرګري راغلي و ډیره مننه، او تاسو چې کوم دا خیر کار شروع کړی دی د کوم یتیمانان دا کوم اپاهجو د دې لپاره چې تاسو کوم پیکیج کړی و هغه بلو زما میډیا باندې مو کوتو، او تاسو زه مطلب دار دی دې زه مبارکباد هم تر کوم چې دا کاري خیر هم پیدا کوم. زه په خپله چې څونه دا فلاحي تنظیمونه چې په هغه کې څونه یتیمانان دي، څونه بې وسه خلک دی، د هغوی زه د خپل وس مطابق مرسته هم کوم، ما مخکې کړی ده زه بیا هم کوم، او زه به دې علاقه کې به دې وطن کې چې څونه صاحب جایداد خلک دی، څونه کاروباري خلک دی، څونه دیجی سپید پوش خلک دی، هغو ته هم زه دا ریکویسټ کوم چې آیا چې څه مطلب دا دی خپل ماشوم له خپلو بچو له خوښوي داسې په یتیمانانو باندې لاس راکاږئ، داسې یتیمانانو باندې پام کوئ، دا مستحق دي، دا هم حقداران دي. هغه ته احساس کمتری چې کوم دغه به دې ماشومانو کې دی، یا به دې کوم اپاهج دي کوم پکې ان کی وسیع نہیں کی گی، تا ہوئی پڑھ کی ہوئے ساسی کم تری شیر روزہ را روانہ دا بدے روزہ کے بمنگا چکو اختر را روان دے دمنگ سر سورے نشتے نو دے سر سورے اور دے خلق د پارا زمنگ پشانتے مرکز تدا نو ما یو عام سڑے ما یو غریب سڑے ما خلق زمان نشتا رے تکنا تکنا خلق شتا رے صاحب جیداد خلق شتا دے اگوی تم زدہ ریکویسٹ کو مچیا کو روجائی کو آغا اختری آ کے دیو میرا ہوئی یو قسم لا د عزت تغول ورکوي چې دغه پړه کې د احساسې کمتري ختم شي. دا زما یو څو خبرې وي ستاسو د پیغام ټي وي چینل په واسطه باندې میډیا ته هم دعوامه، عوامو ته هم دعوامه چې آیا دې خلکو ته ایسه ولا وکړي، نن به ته دا وم چې ایسه پار څه کې کوي. ډیره مننه. قدرمنو د دوی تکلیفونه خو ډیر زیات دي، مشکلات ورته ډیر دي. کله یو گاونډي ور لسره ولېږي وخوري، کله بل گاونډي را ولېږي هغه استعمال کی. هم دا د روژې میاشت نو په دې پروګرام په بیاب باندې مرستې پروګرام په بیاب باندې زموږ سره سره خلقو تعاون کړو، د هغوی دغه تعاون د رمضان پیکیج په شکل کې چې د نو دوی ته موږ را رسو. که تاسو هم دغه شان د داسې قسمه خلقو سره تعاون کول غواړئ، مرسته کول غواړئ، مالی یا دغه شان سخوراکي شیان ورته را رسوئ، کپڑے پیزار ور لاخلی، یا چې د تعلیم د پاره پیسې ورکوئ، تاسو ته په سکرین باندې زموږ نمبر ښکاري، په دې باندې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ، موږ به تاسو تعاون دوی ته را رسو. یا که تاسو په خپل لاس ته دوی سره څه تعاون کول غواړئ نو هم به تاسو موږ د دوی لارې ګودرې ښایو، تاسو به راځئ او په خپل لاس به دوی سره تعاون کوئ. خ کاکا جی ماشوم غزان لا پویا د در باندې چې دا چې دین را سره واده وکي خو سرته نه رسي وس نه رسي د تاسو دغه سخت کار کوي ټول مر خدا زور نه وینو بیا بسکی یاره جی بس یو وخت پورې خو کوونو به بس چې زور ختم شو بیا بس کوونو لکه بیا به دې ماشومانو سکی بس الله پاسره ناست دې نو بس او جی تاسو د خپل علاج لپاره چیرته تلی و صبر کنه یاره جی نه متل دروغ ده تنه زګه جی په دروغ کې ګنا ده ډاکټر ته میزان نه دی خودلې او دروغ نه دیم کنه نه مې ته ځان خودلې چې یاره ته ما یاره لټې شتونه وکاو یا مې وګوره خو چې لال شمول خامخا خبره پکې څه نقصان خامخا ای نو چې مونږ د ډاکټر له ولي ګو خامخا ده پکې څه نقصان نه وځي او دواینې در کې هغه به استعمالې او جی بالکل به استعمالو
چیزی ولا نو کرے به هم در کې خیر دی جی صحیح ده کنه بالکل ډاکټر هدایت به بیا عمل کې هاو جی بالکل قدرمنو عبد الوکیل صاحب دومره غټه مسله نه ده د پیغام ټی وی سره څنګه چې خلقو تعاون کړی دی دوی ته پیکیج ورکو همدغه رنګ دا تعاون هم زموږ سره شوی چې کوم داسې بیماران وي چې هغوی وس نه کېږي د علاج نو داسې ډاکټران شتې یو هسپتال دی چې هغې زموږ سره دا یقیندیانی کړی چې داسې قسمه مریضانو مونږ مفت علاج کوو راضي دي معاینه به هم پرې کوي ډاکټر دوایني به هم ورته چې پرې میلاویږي سو پورې چې علاج نه پوره شوی سو پورې الله تعالی صحت نه ورکړی هغه پورې چې دوی راتلی شي که تاسو هم دغه شانې د داسې قسمه بیمارانو سره مرستې کوئ یا چې دغه شان علاجونه کوئ نو تاسو هم په سکرین درته زموږ نمبر ښکاري په دې باندې تاسو زموږ سره بیا رابطه کولی شئ د بل پروګرام پورې خپل کوربه وحید خان تاجک ته اجازه ورکړئ تاسو په لوی او مهربان رب باندې سپارو د الله په امان